لقد اردت ان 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 اردت په درځونه نه پاتې په دې کومه دا متا دې ګرانه پریوز په دې کې څه دې دې کې څه کومه نه جلا هیڅ هم خشه نه دي دا متا کومه دا دې ګران پریوز دا په بوله چې پاتې شو دا په بوله ترون چې بده کې څه کمال دي ګرمي مې ډېره زیاته شوه د جی شاب اخروان ترې و کو چې دې نږدې سین تلل شو په پاده له کومه مالداري کورونه یې پلاس کو سره یپون هم دي دا په بوله بودم کنه په شر لګن خو به چیپ سوالو کنه هلو مالک بابو دې رتو اما بچي ګرمې خورې ده که بابو دې دی ول نو به می ګرمې ها یو کبري سړی سي چلو شو دا سر جادو بابو دې ا سړی پیسې یقینو نه کو زما خو مزي مزي شي اله کبو ما سي چل چي ما شم چي شو اله کای پورا و غړې ما ته ښکارې ما شم غلو زمړا تا به ما پسی جول رالی وری که ستا به زه خوښ شم نو کسر خوړلې چی شو ما ته ښکارې ما نه پیریانو کور ته کاڼې نشته وره که ډېرې زیاتې ګرمې نه چا جن کاکا راوغواړمه اګړم بګړم چو بیا دې سل له وختمه ما ویل زما ډېرې زیاتې ګرمې شوې نه چې هغه ببو زره له وغواړي چې په هغې باندې به ګزاره وچلوي هغه ببو زره ډېر کمالي دی د بر کلي نومان ته ورغلی دی او هغې نه تونه شي غسه هلک ډېر چالاکه دی ها خو زه پېژنم هره چمني کاکا زویرې د هغې نه یو څه اخیستل زما کار دی